طالبانو سره د پاکستانی چارواکي د خبرو ایجنډا څه ده؟ پاکستانی وزیر د کوم هدف لپاره افغانستان ته ځي؟ ازمي استحکام، کډوال او ټي ټي پي له طالبانو سره د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د خبرو ایجنډا دا چې په دې اړه وروستي او مهم معلومات څه دي؟ پاکستانی چارواکي د څه په لټه کې دي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. محبوب شاه محبوب لیکي ټاکل شوی چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار افغانستان ته سفر وکړي او د دغه سفر په لړ کې به له طالبانو سره د ډیورنډ دواړو غاړو ته د ازمي استحکام پر عملیاتو، ټي ټي پي کډوالو او د دواړو هیوادونو په اړیکو خبرې وکړي. د طالبانو تر کنټرول لاندې د بهرنیو چارو وزارت یوې سرچینې ویلي چې په کابل کې د پاکستان سفارت ورسره د اسحاق ډار د خبرو ایجنډا شریکه کړې ده. اسحاق ډار په خپل سفر کې د طالبانو د بهرنیو چارو د وزیر سربیره د طالبانو د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر، د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقانی او د کندهار له والي سره د لیدنې غوښتنه کړې ده. د خبرو په ایجنډا کې څه دي؟ له طالبانو سره د اسحاق ډار د خبرو وړاندیز شوي ایجنډا چې له طالبانو سره شریکه شوي درې اساسي او دوه فرعي محورونه لري. د ازمي استحکام عملیات د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر په سفر کې د خبرو د ایجنډا لومړی محور طالبانو ته د ازمي استحکام د عملیاتو رسمي خبرداری دی. که څه هم د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف د دغو عملیاتو په پیل کې ویلي وو چې دوی به خپل مخالفین د ډیورنډ له پولې پورې غاړې ته هم په نښه کوي. اسحاق ډار به په دغو لیدنو کې طالبانو ته رسمي خبرداری ورکوي چې د پاکستان پوځ د ډیورنډ له پولې دې غاړې هم د خپلو مخالفینو پر وړاندې عملیات کوي. که څه هم د خبرو د ایجنډا په شرحه کې راغلي چې پاکستان له طالبانو غواړي چې د ازمي استحکام عملیاتو په ترسراوي سره پاکستان غواړي د ډیورنډ پوله دواړو غاړو ته خوندې کړي او په دغو عملیاتو کې له طالبانو د همکارۍ تمه لري. د ازمي استحکام د عملیاتو په اړه د خبرو یو فرعي محور د امریکایي ځواکونو مانورې هم دي چې پاکستاني په اړه طالبانو ته د خبرداري په دود کاروي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرچینې وایي چې په احتمالي ډول د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر به د یادو مانورونو په اړه اسحاق ډار ته خپله ناخوښي څرګنده کړي. که څه هم طالبانو په رسمي ډول د دغو ګډو مانورونو په اړه خپل نظر نه دی څرګند کړی، خو د طالبانو اړوند المرساد وی پاڼه لیکي چې که د پاکستان پوځ په پښتونخوا کې امریکایي عسکرو ته ځای ورکوي نو پایلې به یې خطرناکې وي. ویبپاڼه زیاتوي د پاکستان د پوځ د نادرستو پریکړو له امله په وروستیو کې د پاکستاني طالبانو د تحریک په تشکیلاتو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی دی. المرساد زیاتوي د همغه ظلمونو نتیجه وه چې د پاکستان مجاهدین د پاکستانی طالبانو تحریک یا ټي ټي پي په نوم بدل او د پوځ پر وړاندې جهاد پیل کړ. د طالبانو دغې ویبپاڼې د پاکستان پر خلکو غږ کړی چې که د پوځ دا ډول پریکړو مخنیوی ونه کړي نو د پوځ د بل کړي اور لمبې به تر دوی هم ورسیږي. د المرساد ورځپاڼې د دغې لیکنې په غبرګون د پاکستان د پوځ د عامه اړیکو دفتر اړوند یو شمېر ټولنیزو شبکو جدي غبرګون ښودلی دی او طالبان یې نړیوال ترهګر بللی دي. د ټي ټي پي پټنځایونه د پاکستان د حکومت او پوځ چارواکو په بار بار ویلي چې طالبانو ټي ټي پي ته په افغانستان کې پټنځایونه ورکړي، خو دا ادعا بیا طالبانو په کلکه رد کړې او په پاکستان کې رامنځته شوې ناامنۍ د دغه هیواد د امنیتي ادارو د کمزورۍ علت بللی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر به په دغه سفر کې له طالبانو سره د ټي ټي پي د ملاتړ او د افغانستان په خاوره کې د ټي ټي پي د پټنځایونو یو شمېر اسناد هم شریک کړي. په وروستیو دریو میاشتو کې ټي ټي پي نږدې 12 هغه ویډیوګانې خپرې کړې چې پکې ښودل کیږي چې د ډیورنډ پولې ته نږدې د پاکستاني ملیشو او پوځ یو شمېر پوستې یې نیولې او سوځولې دي. د اسحاق ډار په دغه سفر کې به پاکستان یو ځل بیا طالبانو ته د ټي ټي پي په اړه خپلې اندېښنې وړاندې کړي. کډوال په پاکستان کې د نامنوی له زیاتېدو وروسته د دغه هیواد پخوانی موقت حکومت د افغان کډوالو د ایستلو پریکړه کړې او تر دا مهاله یې نږدې 900 افغان کډوال بیرته په جبري ډول ستانه کړي دي. د اسحاق ډار د خبرو په ایجنډا کې درېیم محور له پاکستان څخه د افغان کډوالو ایستلو په دغه برخه کې د طالبانو د همکارۍ غوښتنه ده. که څه هم تازه پاکستان د هغو نږدې 1.5 میلیون افغان کډوالو د اوسېدو موده یو کال تمدید کړه چې د کډوالۍ اسناد لري. د خبرو فرعي محورونه له طالبانو سره د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر د خبرو دوه فرعي محورونه د ډیورنډ د کرښې مدیریت او د دواړو هیوادونو ترمنځ د ډیپلوماټیکو اقتصادي اړیکو پیاوړتیا ده. د ډیورنډ د کرښې د مدیریت په برخه کې پاکستان غواړي چې په تورخم، سپین بولدک او یو شمېر نورو صفري نقطو کې له مشترکې نظامي کمیټې جوړې کړي چې دا وړاندیز به د دغه سفر په ترڅ کې وشي.